بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، امید که زور و صحتمند باشیم. درس خود از قسمت C++ آغاز میکنیم. روز گذشته ما بالای errors in C++ بحث کردیم که چند نوع غلطی داشتیم در بخش errors و بس این نوع بود که syntax errors بود، logical errors بود و runtime errors بود. خب امروز بحثی که ما داریم بالای variables است. نن چې موږ او تاسو بحث کوو هغه ټاپک دی variables راځو اول تعریفوو او ځینې نور مسایل چې د دې اړوند دي هغې باندې به موږ او تاسو بحث وکړو. Variable is a memory location where we store a value by a specific name. variable موږ او تاسو فرض وکړئ چې په رم کې یو ساحه ځان ته انتخاب کړه. یک ساحه را در رم برای خود انتخاب کردیم، ساحه را ریزرو ساختیم و در روی یک قیمت ذخیره میکنیم و برای قیمت یک نام مشخص میتیم. اینمی به نام چی یاد میشه؟ وریبل یاد میشه. معمولا تا که وریبل ها که ما جور میکنیم او به شکل داینامیک میباشه، یعنی میموری لوکیشن به شکل داینامیک میباشه. اگر در این صورت برق قطع شوه یا کامپیوتر گل شوه پس او از بین میره تا از که ما پروگرام خود ثبت نکنیم. خب دوستان عزیز، در بخش وریبل دو نوع معرفی داره. یکی وریبل دیکلریشن است و دیگه وریبل انشالایزیشن. وریبل دیکلریشن زمان واقع میشه که ما صرف وریبل جور میکنیم، یعنی بر از او قیمت نمیتیم. اما وریبل انشالایزیشن زمانی که ما با وریبل خود قیمت میتیم یا قیمت گذاری میکنیم پس به نام وریبل انشالایزیشن یاد میشه. وریبل دیکلریشن موږ او تاسو صرف وریبل معرفي کوو او وریبل انشالایزیشن موږ او تاسو وریبل ته خپل قیمت ورکوو. د دې ساینټکس یا ګرامر څنګه ده، یعنی په کوم طریقه موږ او تاسو باید مختلف شو. اول باید موږ او تاسو ډیټا ټایپ ولیکو، ورپسې وریبل نیم او دا څه شو؟ وریبل ډیکلریشن موږ او تاسو سره وشو. وریبل سی پلس پلس ژبې ته معرفي شو، لکه څنګه انټیجر ډیټا ټایپ دی، سم وریبل نیم دی او سیمی کالن سره دا زموږ او تاسو د وریبل ډیکلریشن عملیه ترسره شوه. خو انشالایزیشن څه وایي؟ انشالایزیشن وایي هر کله چې ته خپل وریبل ته قیمت ورکړي نو دې ته موږ او تاسو څه وایو؟ وریبل انشالایزیشن. ساینتکس من در بخش گرامرش که چی رقم معرفی میشه به زبان سی پلاس پلاس. در نخست باید شما دیتا تایپ نوعیت دیتای خود مشخص کنین و بعد از او وریبل نیم نام وریبل خود و بعد از او ولیو اساین کنین، یعنی قیمت اساین کنین. فرق وریبل دیکلریشن و انشالایزیشن صرف در واضح نمودن قیمت است. نو دلته تاسو وګورئ انټیجر ډیټا ټایپ دی، سم وریبل نیم دی او دیرش چې دی دا څه شی دی؟ ویلیو ده او دا څه شی شو؟ وریبل انشالایزیشن. دا راځو موږ او تاسو عملي کارو. کله چې موږ او تاسو ډیف ته راځو دلته وایو چې انټیجر سم او سیمی کالن. فی الحال موږ او تاسو صرف وریبل ډیکلریشن وکړو. ډیټا ټایپ مرته نوعیت د ډیټا مرته انتخاب کړه چې تام عدد دی او وروسته مرته نوم ورکه او ورپسې څه شی؟ سیمی کالن. اما وریبل ډیکلریشن څه ته وایي؟ انټیجر اد مساوي کیږي د څه سره؟ لسو سره، یعنی موږ او تاسو قیمت هم ورکوو. نو دې ته موږ او تاسو څه وایو؟ وریبل انیشالایزیشن. نو انیشالایزیشن تاسو کولی شئ چې د سین له لارې هم د یوزر نه واخلئ چې تاسو یوزر په خپله خوښه قیمت ورکړي، یا که ستاسو خوښه وي چې په سټاټیک ډول قیمت ورکوي نو هغه هم تاسو کولی شئ چې وکړئ. نو ګرانو ملګرو په دې برخه کې موږ او تاسو پوه شو چې وریبل څه ته وایي. وریبل یو میموري لوکیشن دی، په ریم کې یو ساحه موږ او تاسو ریزروو او په هغې کې یو قیمت اضافه کوو، یو ډیټا سټور کوو په یو خاص نوم باندې او د دې خاص نوم په کارولو سره موږ او تاسو هر کله چې وغواړو ډیټا په صفحه باندې ښودلی شو. هیله ده چې یو څه مو زده شوي وي ګرانو ملګرو. د یوټوب چینل سبسکرایب مو له یاده ونه وځي او دا درسونه له نور دوستانو سره هم شریک کړئ تر څو هغوی هم تر دې ګټه پورته کړي. مننه.